ایمو په علماو کې ډیر لوی عالم تیر شوی ده، ډیر لوی امام ده، امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه. دا ډیر دی الله ولیو، څلور غټ امامون دي، امام اعظم امام ابو حنیفه رحمه الله، امام شافعی رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله. دا ډیر دی الله ولیو. ندی باندې دی الله دین دی پر ډیر تکلیفونه رغلی دي، ډیر مشکلات پر رغلی دي. ایدی په زمانه کې یو بادشاہ معتصم بالله نامای وا، معتصم بالله. دا معتصم بالله بادشاہ راغلو امام احمد بن حنبل ته ویلو چې امام احمد بن حنبل ته یې چې قرآن دا دی الله کلام ده، مخلوق نه ده. ګوره د متوسع عقیده ده چې قرآن دا دی الله کلام ده، دی الله خبرې دي، مخلوق نه ده. مخلوق اخته څا ختم کیږي، کلام اخته څا نه ختم کیږي. نو دا معتصم بالله وتی چې امام احمد بن حنبل ته یې چې قرآن دا دی الله کلام ده، مخلوق نه ده. تو سره څه دلیل ده، څه ثبوت ته سره موتوایا ورته دا خبره کوي چې امام احمد بن حنبل ته یې چې کچو کې چې قرآن مخلوق ته هغه کافر ده. نو معتصم بالله وتی چې ته دلیل پیش کا، ثبوت پیش کا، تو سره څه خبره چې قرآن دا دی الله کلام ده. نو امام احمد بن حنبل رحمه الله وتفرمایي چې معتصم بالله ته څه کله چې قرآن دا مخلوق ته، تو سره څه دلیل ده، تو سره څه ثبوت ده. نه بچو سره دلیل نو، ثبوت وسره نو. نه بچو سره کله دلیل نه وي بیا هغه زور کوي، جبر کوي. نه معتصم بالله ویلو چې زه به تو ته کوړې در کوم. امام احمد بن حنبل ته ویلو چې کوړې به در کوم، کوړونه به خیر به نه پرېږدم. نه امام بخاری رحمه الله التاریخ الکبیر کې لیکلي دي چې هر دوه کوړو دپاره به نوه جلاد راوستلو. دوې کوړې به یوه ویر کې آب بدل کو، بل به راوستلو، هغه به دوې ویر کې بل به راوستلو. امام احمد بن حنبل ته کوړې ورکولې. علماو لیکلي دي چې داسې تیزه کوړه به ورکوله، داسې تیز ګزور به ورکولو چې که هغه ګزور یې اتي ته ورکړه وه، اتي به کوکې والي وه، اتي به چیغې والي وه، وزونه به یې کړي وه. ګوره اتي څومره مضبوط ځناور ده که امام احمد بن حنبل ته کوم ګزور ورکولو که هغه اتي ته ورکوله اتي به ژړېدله وه. الله. نو امام احمد بن حنبل رحمه الله کله ودرولو اول کوړه یې ورکه. څنګه اول کوړه یې ورکه؟ نو امام احمد بن حنبل رحمه الله ویلو بسم الله الرحمن الرحیم. دویمه کوړه یې ورکه ویلو انا لله و انا الیه راجعون. دریمه کوړه یې ورکه ویلو لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم. څلورمه کوړه یې ورکه ویلو قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا. الله مو دپاره څه مقدر کې لیکلي وي هغه به راسي، هغه نه زیات نه راسي. پنځمه کوړه یې ورکه امام احمد بن حنبل رحمه الله سار اسمان طرف ته چک کو او ځون سره یې څه ویلو. اته ویشت کوړې یې ورکې، اته ویشت میاشتې جیل په تېر کو. نو چې کله جیل نه آزاد شو، جیل نه خلاص شولو، خپلو شاګردانو ونه پوښتنه وکړه چې حضرت تو ته چې کله پنځمه کوړه دیر کا، تو اسمان طرف ته سترګې چکې کې او تو ځون سره څه ویلو؟ هغه څه خبره وه، څه قصه وه؟ تو ځون سره څه ویلو؟ نو امام احمد بن حنبل رحمه الله وتفرمایي چې مو شاګردانو کله مو ته پنځمه کوړه راکړه، نو مو دا پرتوغاښ نه دا پرتوګه، نو مو پرتوګه پرېښوله، مو پرتوګه لوندې طرف ته روانه وه، مو عورت رامنډېدلو. نو مو اسمان طرف ته سترګې چګې کې مو الله ته ویلو چې ای الله مو تو دین دپاره څومره تکلیفونه برداشت کړو، مو تو قرآن باندې څومره غیرات وکړو. ای الله مو خو دغو انګریزانو ته، مو دغو کافرانو ته شرمنده مه کړي. ای الله دا خو به ما اوس عورت وګوري، زه به شرمنده شه، زه به رسوا شه. ای الله سوال درته کوم اندوره مو واس و چې مو تو قرآن دپاره غیرت وکړو، لور خو یې مو واس نه و. ای الله مو عورت دغو انګریزانو دغو کافرانو ته ونه ښایي. څنګه مو الله ته دا سوال وکړو؟ الله پاک مو دا پرتوګه بدن پر داره مضبوطه که لکه په زنځیر یې وتاړې، داسې مضبوطه شوله. نو زه الله رب العزت کافرو ته رسوا نه که، الله یې مو سوال قبول کو. نو بیا الله رب العزت ته مو سوال وکړو، الله یې مو سوال قبول کو، شرمنده یې نه که. بیا چې کله دو وفات شولو چې خوب کې وکتلو چې امام احمد بن حنبل الله پاک د سره څه معامله وکړه؟ نو دو ته فرمایي چې الله رب العزت مو ته وفرمیلو چې امام احمد بن حنبل تو مو دین دپاره ډېرې سختۍ برداشت کړي،
توی مو دین دپاره ډېر تکلیفونه برداشت کړي دي. ای امام احمد بن حنبله زه اوس خپله پرده ځون نه لرې کوم، زه تو ته اوس خپل دیدار نصیب کوم. ای امام احمد بن حنبله څومره تکلیفونه د برداشت کړي دي، د هغو تکلیفونو په بدلې کې زه تو ته نن خپل ځون درته کوم. ای امام احمد بن حنبله نن ته مو دیدار وکړه، نن ته مو مخ وګوره. امام احمد بن حنبل رحمه الله ته د الله زیارت کېدلو. امام شافعي رحمه الله خوب کې وکتلو. هغه وخت کې امام احمد بن حنبل رحمه الله جمدای و. امام شافعي رحمه الله استاد و، امام احمد بن حنبل رحمه الله شاګرد و. امام شافعي رحمه الله خوب وکتلو. خوب کې نبی علیه الصلاۃ والسلام زیارت وکړو. وته فرمایي چې امام شافعي لوړ شه امام احمد بن حنبل ته او وته وایا چې الله پاک تو ته سختیو په بدلی کې جنت ډیر کو. تو کوم تکلیفونه برداشت کړي دي، هغو تکلیفونه په بدلی کې الله تو ته جنت ډیر کو. د امام شافعي رحمه الله امام احمد بن حنبل رحمه الله ته کله لوړو، هغه ورته ویلو چې الله رب الموت نبی علیه الصلاۃ والسلام خوب کې راغلو او موت ویلو چې امام احمد بن حنبل ته ویا چې الله پاک د سختیو په بدلی کې جنت ویر کو. امام احمد بن حنبل رحمه الله یو قمیص و، هغه ویر کو امام شافعي رحمه الله ته چې دا واخله امو طرف نه تو ته تحفه. امام شافعي رحمه الله هغه قمیص نه چور کو او به ونه وبسلې او بدی وسکلې. امام شافعي رحمه الله استاد دا استاد د شاګرد قمیص او به وسکلې او بیا وصیت وکړو. امام شافعي رحمه الله وصیت وکړو چې خلکو کله زه وفات شو مو ته کله تاسو کفن راکوي، کفن کې به مو ته د امام احمد بن حنبل رحمه الله ولا قمیص واچوي. چې الله رب العزت ته مخکې کې چې الله مو ته دین دی پر احسان نه دی کړی، مو د خپل شاګرد امام احمد بن حنبل ولا قمیص راوړه ده، دې دی واجنه مو مغفرت وکړي. دوره لوی هستی د قرآن دی پر څوره غیرت وکړو، د قرآن دی پر څوره تکلیفونه برداشت. دا امام احمد بن حنبل رحمه الله چې کله وفات شولو، الله اکبر، په تاریخ کې د امام احمد بن حنبل رحمه الله غنه جنازه نه شي، نه مخکې شوی نه بعد کې شوی. دوره خلک دې په جنازې کې شریک وو. نه کله دا وفات شولو دې جنازې ته دوره خلک راغلي وو، دوره رش وو. 20,000 عیسایان دې جنازې د واجنه مسلمانان شولو، 60,000 عیسایان دې جنازې د واجنه مسلمانان شولو. څو دوره لویه جنازه ده. دا حق سړی وو، دا لوی عالم وو، دا دی الله ولی وو. نه 60,000 عیسایان دې جنازې د واجنه مسلمانان شول. و مولا علی قاری رحمه الله لیکلی دي چې 24,000 کسان دې جنازې رش د واجنه مړه شوي وو. 40,000 کسان دې جنازې کې دوره رش وو چې رش د واجنه 24,000 کسان د مغزي کې مړه شوي وو. امام احمد بن حنبل رحمه الله بخبر ویلو چې خلکو کنن د علماء مخالفت خلق کوي خیر ده ود کی خیمو جنازونه به خلکو ته پاته ولګي چې د علماء جنازې دوره ډېری دي چې جنازې نه به پاته ولګي چې دا علماء په حق باندې وو. کدا علماء پس خلک خبرې کوي اے خلکو ما خفه کیږي، خیر ده خبر